Assalamu alaikum dear students, I am Sadrisha and you are watching my YouTube channel and Facebook page The Certified Teacher. Students, nan mata sulla 2022 ETA test او دو کوېسچن راوړي دي میث سیکشن والا هم ډېر مزیدار دي نو ټیم منځه کوزو کوېسچن طرف ته خدای نه پیدا تاسو عرض دی که تاسو ما یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب کړئ او فیسبوک پیج زما د سرټیفاید ټیچر نه فالو کړئ هغه سره فالو کړئ او نوټیفیکیشن په آن کړئ تاسو ته د نیکسټ ویډیوز په ټایم باندې نوټیفیکیشن راځي نو زو کوېسچن طرف ته په دې کې زموږ سره نن کوېسچن نمبر 1 دی چې which value is the solution of 3/2 x plus 3 is equal to x minus 2 مطلب دا دی چې په دې اکویشن کې دا چې کوم دی اکویشن په دې کې تاسو د x ویلیو په وباسئ نو جنرالي موږ طریقې وګدي کو اسانه به وکړو اسانه باندې داسې ده کنه چې زموږ سره اکویشن څه دی 3/2 x plus 3 is equal to x minus 2 نو موږ په پیله سو کو د ډینومینیټر چې کوم دی کنه دا به ریموو کو الیمینیټ کو دې لپاره به هر یو ټرم سره 2 ملټیپلای کو 2 به د 3/2 سره ملټیپلای کی 3/2 x سره پلس 2 به د دې سره ملټیپلای کی 3 سره ټیک ده دا شانتي 2 به د x سره ملټیپلای کی او ماینس 2 به د 2 سره ملټیپلای کی تاسو سره به 2 2 سره کینسل شي دلته به راشي 3x plus 6 is equal to 2x minus 4 نو زه دا دې کې لږ شفلینګ به کوم ارینج کوم به د x لپاره نو 3x دا ټول x والا ویلیوز چې کوم دي کنه دا موږ یو طرف ته شفت کو ماینس 2x دا دې طرف ته شفت شي ماینس پشي او دا 6 چې دا طرف ته شفت شي دا به ماینس شي نو ماینس 4 او ماینس 6 د 3x نه چې 2x ماینس شي یو x پاتې شو او دا دوه څنګه چې نشانونه دوی سیم دي دا به ایډ کیږي او ساين به ماینس لګي نو ماینس 10 x ویلیو رااله ماینس 10 رااله تاسو ګورئ آپشنز کې डी نمبر آپشن زموږ سره کریکټ دی ٹھیک ده دینه علاوه بل کوېسچن دی د کوفیشنٹ اف ماینس 6x square is the minus 6x square چې کوم دی د کوفیشنٹ څه دی نو کوفیشنٹ زموږ سره چې کله داسې ویریبل راشي او د هغې سره یو نمبر ملټیپلای کیږي او د هغې د پاسه څه ویلیو وي پاسنی ویلیو ته موږ وایو انډیکس یا ورته څه وایو ایکسپوننټ ٹھیک شولا یا ورته موږ څه وایو موږ اکثر عام لینګویج کې ریز ټو د پاور وایو چې اسکی پاور اتنی ہے او دا لاندې چې کوم انسا دا د ویریبل دی ته موږ څه وایو ته موږ وایو بیس ٹھیک شولا مخه ته پاتې شو انسا نمبر پاتې شو دا زموږ سره کوفیشنٹ دی زموږ سره څه دی کوفیشنٹ دی نو تاسو وګورئ د کوفیشنٹ څه دی 6 دی خو 6 مخه ته ساين څه دی د ماینس دی تاسو وګورئ ماینس 6 زموږ سره سی آپشن دی او دا زموږ سره کریکټ دی امید لرم سټوډنټس چې تاسو باندې نوی کوېسچن باندې پوه شوي وي او نیکسټ کوېسچن پورې مال اجازه راکړئ د الله په امان